Assalamu alaikum once again. Mohammed Arif Yam, the PIT Institute now live on YouTube और नन बमुंगा मेलिंग वायु मेलिंग आसान हम दे और डेर मतलब पकार हम रजी जमुंग पर फ्यूचर के जमुंग पर इस्तेमाल के रजी नो स्टार्ट आखलू करना यस राजी स्टार्ट आखलू ओके डियर स्टूडेंट्स मेलिंग जमुंग सदा पारावायु मेलिंग टेप की सिद्ध तसो बन नोट कड़ी NTS शो दारंगे ईटा शो दारंगे दागट इदारे दी चागा कला टेस्ट अरेंज की ब्यागे ना बाद खलक काल कवी इंटरव्यूज लागी दा ईमेल्स की नो हर यो कस्ता खो खपल नुम या हर यो कस्ता यो ईमेल कवल दा डेर मुश्किल कारशी नो सक यागी दगल तक MS वर्ड के मेलिंग टेप तराशी और दा सुमरा कसान जी दागी डेटा टोलो डेटा चुकुमा दा जान सर सेव की और हागे ता बस यो लेटर ओली की लकसंग दा मालिक ले और सकी और पखपखेगी यस सो राजी नन ईमेल मुंगम वायु ची मेलिंग के संग ईमेल की और संग डेर खलको ता मुंगा यो ईमेल पासाना तरीके सर कवल इशू लेट्स सी स्टार्ट अखलम फॉर एग्जांपल दाम सर यो लेटर दे जोगोड़ा मजिदा ज मुख्तलिफ कसानो ता सेंड कमा तसो देता टेंशन मा खले ठीक छोरा क्रिएट द स्टार्ट मेल मर्ज और देश इजनो ता वार मा खाता कवई नन बमुंगा स्टार्ट मेल मर्ज हो बदे के बदा टुल खपला क्लियर शी खो मुंग स्टार्ट द देज ना खलु ठीक छवा और दिना बाद बमुंगा बकाया लेबल्स और एनवलप्स पर नेक्स्ट क्लास के वही ओके खो स्टार्टिंग संगा खलु राजी राबश स्टार्ट मेल मर्ज तम और तासो बसु के स्टेप बाय स्टेप मेल मर्ज विजार्ड क्लिक चिकले कई तासो सॉरी मा ऑलरेडी क्लिक करो नो जरा जम क्लिक में करो संग क्लिक शी और तासो सर भयो मतलब राइट साइड बने मेल मर्ज खुलावशी का तासो सर एग्जिस्टिंग लिस्ट वी ऑलरेडी तासो डेटा जोड़ा कड़ी तासो सर नो तासो दा ऑप्शन सेलेक्ट करे का तासो दा आउटलुक ना रखले तासो सर पर तेल तक ना गेजना मुख सर निष्ठा नो टाइप अ न्यू लिस्ट और क्रिएट यस सो तासो कतले शे ए न्यू एड्रेस लिस्ट मुख सर खुलाव शुलो बदे के मुख को डेटा एंट्री वर्क वाला नो देख के तासो गोरे देख के मुख सर कॉलम ढेर ज्यादा थी दा टोल मुख नो कवले नो दाज से कोमा त्रिना डिलीट कोम है और ब्या खपल जोड़ो नो यो पयो बदा से राशि और तासो बत्रिना डिलीट करें लगता है बदना आखली और बहरहाल दा मुंग दखपली मर्जी मुताबिक जोड़ो और मुंग तजिकुम ज़रूरी है जस्ट ऐड को ठीक शो काम नो ओस मुंग सरा खाली शो फील्ड्स नेम नो ओस रजू ऐड था और ऐड के जवाल नेम और कॉम फर्स्ट लेट्स इज नेम और कॉम ना और सो कॉम ओके ब्या भले ऐड कॉम जवर तवर कॉम एड्रेस ठीक शो और ओके एंड देन यो द्रेम बल हुमा खलम छिपागे के जवर कॉम वाला फोन यस सो फोन नंबर या फोन ओके मेक्रो ठीक शो दिस ने डिलीट कवल इशू रीनेम कवल इशू मूव अप कवल इशू मूव डाउन कवल इशू एनीवे एनीथिंग यू वांट और जस्ट आता सोस ओके क्लिक तसरा नेम एड्रेस और फोन जस्ट रखला आगे ना मख की तसकतली एड्रेस सीजन नूरू उस मुंग शुरू को लेट्स इजली कम अली और एड्रेस वाला वर्क को लेट्स सी फॉर एग्जांपल एड्रेस मुंग सारा दे पेशावर और दिन अलावा फॉर एग्जांपल दागा मोबाइल नंबर से दादा दे क्लियर शो करना टेप वहालो सर आप कीबोर्ड के तसरा खपला नेक्स्ट लाइन नशी कन्नड़ा जी न्यू एंट्री सरा तसरा वस्तरेश ठीक शो करना सो लेट्स सी मा सरा दे बल आतिफ या फॉर एग्जांपल मा सरा दे नोमान और दागा एड्रेस ते मुंग सरा बर्डबेर क्लियर शो और दागा नंबर मुंग सरा दे 034 एनीथिंग यू नो एंड देन वी हैव न्यू एंट्री और जो वाला वर्क अच्छे अहमद सो अहमद मुंग सरा दा कम दे लेट्स सी बवा इंची दा मुंग सरा शो द जंगली सो जंगली इज अ विलेज यू नो या सो दा मुंग सरा यो जेदे और दागा मोबाइल नंबर मुंग सरा द अहमद तक करें ठीक शो करम नो सिर्फ मुंग सरा दरी कसान मुंग वसल देना खलू ओके दिन अलावा तासो गोरे फाइंड कवल शे बकी मतलब तासो बकी एंट्री तासो सरा ज्यादा एंट्रीज तासो बकी कसम फाइंड कवय आगा दिजना फाइंड कवल शे पटोल फील्ड्स की मतलब कई और कना का तो गौरे चीज सिर्फ बाय फोन नंबर सर्च का मॉडल ता नंबर वर्क वाला नो दास ये हम तासो सर्च कवल शे क्लियर शवा और दिन बाद न्यू एंट्री दा और डिलीट एंट्री दा मतलब डिलीट कवय डिलीट के और कस्टमाइज कॉलम चिकुम दिया गिजना तासो कॉलम्स कस्टमाइज कवल शे जसो कोमा मा सरा एंट्री वशवा और जस्ट ओके में क्लिक करला और द फाइल विजिट सकोम सेव कोमा पर डेस्कटॉप बन यो नूमल और कोमा लिस्ट या जोर कोमा चे एप्लीकेंट लिस्ट ठीक छवा दिला मुसको यो लेटर लगु कना इंटरव्यू दे पारा
نو او ډسپلی باندې مې سیو کړو اوکې مې کړو دینه بعد به تاسو ته دا فایل کولاو شي تاسو وګورئ په دې کې تاسو ډیټا پر ډیټا سورس باندې مطلب دا ډیټا سورس دی داغه او دا نیم دی دا ایډرس او دا فون نمبر دی دلته کې دا فایل تاسو د ځینه ایډیټ کولای هم شي واپس سورټینګ پکې کولای شي مطلب ترتیب وغیرہ فلټر کولای شي او ډوپلیکیټس پکې تاسو راوستلی شي یا پکې ریسنټ چې کوم تاسو ریسیپینټس یا هغه هم فایند کولای شي ویلیډیټ کولای شي ایډرس دا موږ مخکې وایو جست تاسو مخکې ځان کلیر کړئ اوکې سو دا زه دې ځنه اوکې پریس کوم او سکو دینه بعد موږ کو رائټ یور لیټر اوکې سو رائټ یور لیټر کې تاسو ګورئ په دې کې موږ سره ایډرس بک دی او ګریټینګ لاین دی الکترونیک پوسټیج دی دا وګورئ ایډرس بک کې تاسو کتلی شئ چې د ایډرس فارمیټ تاسو په کوم انداز سره خوښ دی نو هغه یو په یو تاسو دې ځنه خوښولی شئ ولا ټیک شولم اور ग्रीटिंग लाइन چې کومي ډیر سر اور وغیرہ وغیرہ چې کله موږ لیکو کنه ډیر سر اور میډم یو نو دې ځنه تاسو دا غي سیټینګ یو په یو ځان لا کولای شئ کلیر شو که تاسو غواړئ چې هر قسمه سیټینګ کاما وغیرہ لګوي نو تاسو لګولای شئ خو زمون کار د مور آیټم سره دی مور آیټم تر ازمه اور سکو مونږ دا فیلډز انشرټ کوو ته یو په یو دا مې انشرټ کړو اور دا مې انشرټ کړو سوري مونږ درې ځله نیم انشرټ کړو زه غواړم چې دا نیم مونږ یو ځله انشرټ کړو ټیک شو اور یو ځل زه دلته کې ماوس راولم سو مور آیټمز یو ځل نیم انشرټ کوم بیا ایډرس انشرټ کوم اور بیا موږ سره فون ایډرس دی اینڈ دین کلوز کلیر شو راشي دلته کې انټر ورکړئ چې لاندې راشي ټیک شو کنه اور دې ځنه لګ تاسو ټیب ولا ورکئ ټیب بٹن واه اور دلته ورته ولیکئ چې لیټس سی نیم ولیکئ دلته کې اور دین ټیب واه د وځلې ټیک شو بیا موږ سره دلته کې راشي ایډرس ته ایډرس ولیکئ اور د وځلې ټیب یس عمر تاسو خوخي ما ټیب تاسو والے شي کلیر شو اور دینه بعد موږ سره فون سو فون اور ټیب تاسو ګورئ تر دې پورې زموږ کار چې کوم دی آغاز شو ټیک شولو اور اوس تاسو کتلی شئ چې تاسو لیټر ریډي دی اور د باندې د هغې نوم ایډرس اور فون نمبر ګیون دی اور د هغه لپاره موږ یو لیټر لیکلی دی نو ریزلټ یې ګورو راځئ ریزلټ څه وکړئ نیکسټ پریویو یور لیټر سو پریویو یور لیټر سره تاسو ګورئ چې نیم علي رالو اور ایډرس یې موږ سره پېښور دی فون نمبر یې دا او دا ورته هغه لیټر دی کلیر شوه دې ځینې تاسو ریسیپینټس کتلی شئ مخکې وروسته نور ټیک شوله اور دا هم دغه آپشن هم یوز کړو لکه څنګه ما تاسو ته په سټارټ کې وویل چې دې لپاره مسله ما اخلئ ټینشن ما لئ دا تاسو خپله کلیر کېږي الریډي دلته کې په سټیپ بای سټیپ کې دا ټول خپله راځي نو داسې تاسو دې سره ریسیپینټس یو په یو کتلی شئ ٹھیک شو کنه اوس کو نیکسٹ کمپلیٹ د مرج کو اور کمپلیٹ د مرج نه بعد تاسو کو ډایرکټ پرینټ کولای هم شي اور تاسو څه کولای شي ایډیټ انډیویډوال لیټر سم د ایډیټ انډیویډوال لیټر کو نو تاسو ګورئ په دې کې موږ سره آل دی کرنٹ ریکارډ دی یا چې کوم ریکارډ ته ایډیټ کوي هغه ته ټول کولای شي ٹھیک شو سو دا موږ سره ایډیټ فارم ته رالو تاسو ګورئ موږ سره نیم علي دی پېښور ایډرس دی اور 03422 نمبر نیکسٹ چې ته وګورئ نومان دی بډبیر اور 0315 نو تاسو ګورئ څومره اسانه طریقې سره موږ په مختلفو لیټرو باندې دغه ایډرس یې واچولی او مختلف کسانو ته موږ سینډ کولی شو ایمیل کولی هم شو اور څه کولی شو ولا موږ دا موږ مطلب پرنټ کولی هم شو نو زه به واپس تاسو دې ځای ته راولم او تاسو وګورئ دې ځای نه تاسو ټیپ نیو لیست لیست کوم تاسو ما تاسو ته خو دلو غره د ځنه ټیپ لیست ډایرکټ جوړولای شي ټیک شو کنه د نه علاوه تاسو یوز ایگزیسټینګ لیست تاسو رقم لیست پوتوي هغه موږ دلته یو په یو ویل کنه ټیک شو د نه علاوه چوز فرام آوټلوک چې کوم خبره هغه دلته کې کلیر شو لا همدارنګه کا فور ایگزامپل تاسو غواړئ چې یو بل انټری پکې وکما نو دا سلیکټ کړئ ایډیټ وای اور موږ سره فور ایگزامپل یو انټری بل کو دلته کې اور جست ټیپ بٹن پریس کړئ یا نیو انټری وای او زور ور کوم چې لیټس سی عبد الله سو عبد الله ز نیم ورکوم او دا هم پکې اډ کول غواړم ا بی ډی یو ډبل ال ا اچ سو عبد الله اینڈ دین اوکے سوري ایډرس ولا ورکوم ایډرس کې زه ورکوم چې لیټس سی دا موږ سره د حیات آباد دی سوري د کوم ځای د حیات آباد دی او د موبایل نمبر موږ سره ډېر ګولډن نمبر دی اینڈ اوکے دا وایي چې یس کا سیو کوي سیو د پر یس وه اور کنه سیو کې نو موږ یې سیو کوو یس اور اوکے اوکې چې کله کوي تاسو اوس به تاسو چې وګورئ نو اوس به تاسو سره عبد الله هم پکې اډ شوی ټیک شو کنه نو دا رنګ وګوره تاسو په دې ځای کې سو کړ موږ په دې ځای کې موږ لیست چینجز وکړو ورکه مطلب موږ نیو انټری کته سو کول غواړي نو هم پکې کولای شي کلیر شو اور هایلایټ مرج فیلډز مینز هغه چې کوم تاسو حقیقت کې
فیلډز ورکړي دي مطلب هغه فیلډ چې موږ اوریجنلی کوم لیکلیو په لیست کې هغه موږ سره دي ایډرس بلاک موږ دلته کې ویلو چې کوم قسمه کې تاسو ایډرس فیلډ ورکول غواړئ ولا دارنګه ګریټینګ لاین هم موږ ویلو ډیر سر وغیرہ ټیک شو کنه انسرټ فیلډ چې کوم دي دا موږ چې کوم فیلډ انسرټ کړی دا هغه دلته کې تاسو یو په یو خی ټیک شو میچ فیلډز دي اور دنه علاوه ریزلټ موږ وکړه پریویو دارنګه فینیش د کې وګوره ایډیټ انډیویډوال موږ ول اور پرنٹ چې کوم پرنٹ ډاکومنٹ وو پرنٹ نو موږ سو ګور ایډیټ انډیویډوال وګوره هغه ټول دلته کې موجود دي خو دلته کې بیا هم تاسو لاره کړی خبره تاسو یې سند کول غواړئ نو سند ایمیل میسج کوئ نو چاله یې سند کوئ دا نو وغیرہ څه شي لیکل سبجیکټ لاین ورته ولیکئ او په کوم فارمیټ کې سند کوئ جست اوکے اینڈ یو هاف ډن اټ سو دا موږ سره میلینګز وو څومره آسان دی وګورئ څومره اسانه طریقې سره موږ ډیفرنٹ لیټرز پکې راواچول کلیر شو کنه نو دا موږ سره مختلف قسمه یوزز لپاره استعمالیږي میلینګز اور आई थिंक چې تاسو په میلینګز باندې اوس کلیر شوی اور ان شاء الله نیکسٹ کلاس کې بیا مزید چې څور کې پاتې دی هغه هم ډسکس کوو کریټ پاتې دی موږ سره لیبلز یور انوالو ته thank you so much for having a good time with me thank you